په پیښور پوهنتون کې د غیر سرکاري سازمان دوستي لخوا څلورمه ادبي میله په 11 فروری شروع شوې چې تر 22 فروری به روانه وي. د دې دستوري د راجوړونکو په وینا دا ځل په پیښور کې دا میله 12 ورځې تابع شوې، کوم چې د خلکو زیات راتګ د زده کوونکو دلچسپي او مینا په ډاګه کوي. دغه با کینوټ سپیچ به روزانه حساب سره او دغه نه پس به پیرالل سیشنز دي، پینل ډسکشنز دي، بک ټاکس دي، author talks دي، translation talks دي، مشاعره ده پکې، ماستر کلاسز دي پکې، ورک شاپ دي پکې، مختلف دغه حواله سره لکه لینګویج ورک شاپس دي پکې، لینګویج شارټ لینګویج کورسز دي پکې، آرټ باندې، په کیلیګرافي باندې، په فوټوګرافي باندې، په اکټینګ باندې، په تھیټر باندې ورک شاپس دي. تیر ځل چې کوم دی دا چې 13 کال ته وګورم یو پکې 15 ورځې دغه وو میله وا، بیا ورپسې 11 ورځې وا، دې ځل دا 12 ورځې میله شو. نو چې وګوري نو دینه چې زموږ دی دغه ته وګورو چې خلک دومره زیات راځي او هغه دې کې دومره انټرست شو کوي، نو د دې په وجه موږ دا نور ورځې هم زیاته کا چې دې ته زیات خلک راشي او دې نه فایده حاصل کړي. په دې میله کې په ګڼ شمیر کې استادان، زده کوونکي او د ژوند د بیلابلو څانګو سره تعلق لرونکي خلک ګډون کوي. د پښتو اکیډمۍ پیښور پوهنتون استاد پروفیسر ډاکټر شیرزمان سیماب وایي دا رنګ دستوري ځوانانو ته موقع ورکوي چې د خپلو مسلو سره سره د خپل تاریخ، کلتور او اتلانو نه خبر شي. په قام کې په طالب علمانو کې د یو شعور راغلی دی، خو مواقع به را پیدا کولی. زموږ ادارو ته پکار دي چې داسې مواقع را پیدا کړي او دا په تسلسل سره وساتي. د سپرلی په باندې چې دا د سپرلی میله شوله، دا د دې موسم میله شوه، دا د دې ورځې په حواله بس خو چې دی داسې غونډې را جوړولي او علمي خبرې کېږي، نو داسې به دې طالب علمانو کې دغه شعور د خپلو شخصیاتو په حواله هم راځي، د خپل تاریخ په حواله به هم راځي، د خپلې خاورې، د خپلو وسایلو او د خپلو مسایلو. په پیښور ادبي میله کې د پښتو املا، د عربی املا، ډراما، تیاتر او نور یو شمیر تکنیکی موضوعاتو باندې هم خبرې کیږي. د عبدالولي خان پوهنتون د پښتو څانګې مشر ډاکټر ظفر الله بخشالي وایي د ځوانانو او پیغلو په ګڼ شمیر کې ګډون دا ښایي چې په پیښور کې د کتابونو او د دارنګ دستورو مینوال په زیاتېدو دي. ما وکتل چې دا زموږ په نشست کې چې کوم دی، دا زموږ په چې کوم سیشن په دې کې چې کوم دی نو ډېرو ځوانانو دلچسپي واغستله، مختلف سوالونه مخې ته راغلل. یا دغه شان که موږ وګورو د املا یو دغه روان دی، سیمینار روان دی په دې کې، یعنې د املا زده کړه ښودلې کېږي، بل طرف ته د عربۍ زده کړې ښودلې کېږي. که تاسو وکتل د پښتونخوا په وسایلو باندې، په نورو حوالو باندې، تعلیم په حواله باندې، د دې په سیاسي وضعیت باندې چې کوم دی نو مختلف نشستونه په دغه 3-4 ورځې کې وشولو او دا سلسله به چې کوم دی تر 12 ورځو جاري. نو زه فکر کوم چې په کار ده چې دې کې ډېر زیات زده کوونکي راشي او په دې کې ګډون وکړي چې ډېر څه زده کړي په لنډ تنګ وخت کې چې کوم دی نو هغې ډېر څه زده کړي. دا ادبي میله د پیښور پوهنتون په ایریا سټډي سنټر او پاکستان سټډي سنټر کې تابع شوي چې پکې هر ورځ بیلابلې دستوري، مباحثې، په کتابونو تبصرې او په نورو موضوعاتو خبرې کیږي. د دې ترڅنګ په دې میله کې بیلابل کلتوري سټالونه هم لګول شوي چې پکې د پښتونخوا کلتوري شیان پراته دي.